شیرون درتویم چې ها بد قسمت یم شک په خپل ځان پیدا شي چې زه یار کوم به شپک سو یاران پیدا دور کے غزل نکل بھی فکو پر دے چیزیں یوں میں بے رس شاعران پیدا شی بدے دور کے غزل نکل بھی فکو پر دے چیزیں یوں میں بے رس شاعران پیدا شی سیبا کشمیر آزاد اور ستم رگران خونے دی چتن سوتے رازاڑا مسلمانان پیدا شی سیبا کشمیر آزاد اول ستم رگران خونے دی چتن سوتے رازاڑا مسلمانان پیدا شی او بدری شیرو نور ہم چے شپک میاشت کار نو د شپکوی تنخواه وګوره کال مې تېر کړی دی روپۍ مې پکې ونیلې ده مسافرۍ کښې خو مې دغه ګټه وکړه کنه داجي مې هم مړ شو روپۍ مې پکې ونیلې ده مسافرۍ کښې خو مې دغه ګټه وکړه کنه داجي مې هم مړ شو روپۍ مې پکې ونیلې ده بل ها کلونه په دې تمه باندې وګرځېدم چرته د مور د لاس ډوډۍ مې پکې ونیلې ده زما د کور مېرمنې دلته کښې تور سره شته دی خو چرته ستا په شان جینۍ مې پکې ونیلې ده چیرېږم نه د خوب د تعبیر د فیصلې نه یېرېږم نه د خوب د تعبیر د فیصلې نه یېرېږم د بر کلي د پیر د فیصلې نه که سیر که سمندر دی زه ورځه الله دې خیر کړي نو سړی به چرته لاړ شي د تقدیر د فیصلې نه ته ښه وکړه سره د دې پنځو بچو دې غواړه به تا څه ویل تښتېدلی دی ضمیر د فیصلې نه سره د دې پنځو بچو دې غواړم تا څه ویل تښتېدلی دی ضمیر د فیصلې نه او مړه له ښکلې مزیدار شوې نو اسمان ته خېجې زما شنه د زرو یار شوې نو اسمان ته خېجې مړه له ښکلې مزیدار شوې نو اسمان ته خېجې زما شنه د زرو یار شوې نو اسمان ته خېجې چې تا خو به خوند کوي چې مې ستا په سر پانسۍ ته خېجې داسې به څوک کړي چې زه یم او تا ډولۍ ته خېجې دا خو به خوند کوي چې مې ستا په سر پانسۍ ته خېجې داسې به څوک کړي چې زه یم او تا ډولۍ ته خېجې زما په دومره غریبۍ پورې خندا مه کوه که ته واده کړې نو دا که به دې سپوږمۍ ته خېجې زما په دومره غریبۍ پورې خندا مه کوه که ته واده کړې نو دا که به دې سپوږمۍ ته خېجې راغلي نه وي چې د تلو خبره وکړي را ته دغه خبره مې دا زړه سم دی مرۍ ته خېجې او خلک نه ویني په زړونو پورې سترګې د شعر له مې راوړي په لفظونو پورې سترګې دې هغې ویل راځه خو ډېر ښکاره کلي ته مه راځه دلته د دې خلکو په صفونو پورې سترګې دې هغې ویل راځه خو ډېر ښکاره کلي ته مه راځه دلته د دې خلکو په صفونو پورې سترګې دې زه د شپې درغلی وم سهار کلی خبرو بیا ګرانې ستا د چم په دیوالونو پورې سترګې دې سترګې که یې ولیدې زما نو بیا به هېڅ نه وي مړې بس یوازې ستا په رونو پورې سترګې دي هغې ویل ضمیره تا ویلی دی ما واورېدو هغې ویل ضمیره په شعرونو پورې سترګې دي د یارانې دور دوران کښې خو دې ښه خوښه وه هغه تور سرې دي د کور شو اوس دې نه ده خوښه د یارانې دور دوران کښې خو دې ښه خوښه وه هغه تور سرې دي د کور شو اوس دې نه ده خوښه تا خو ویل چې زه په دې باندې د سر نه تېر یم خواره ده یو بچنګي مور شوه اوس دې نه ده خوښه تا خو ویل چې زه په دې باندې د سر نه تېر یم خواره ده یو بچنګي مور شوه اوس دې نه ده خوښه حاجي صاحب ته یې په ایمان ووایه تا خو څه ویل حاجي صاحب وخت چې دینګور شوه اوس دې نه ده خوښه که زوی دی ښکلی دی هغه هم څه بدرنګه نه وه ده هر سړي خوله کښې پیغور شوه اوس دې نه ده خوښه سور ورته نه وایي جانان د پولۍ پړک ته ناست دي د ښایستونو خاوندان د پولۍ پړک ته ناست دي څوک ورته نه وایي جانان د پولۍ پړک ته ناست دي د ښایستونو خاوندان د پولۍ پړک ته ناست دي دا بعضې بعضې جینکۍ محبت درکې کړلې دا بعضې بعضې هلکان د پولۍ پړک ته ناست دي دا بعضې بعضې جینکۍ محبت غر کې کړلې دا بعضې بعضې هلکان د پولۍ پړک ته ناست دي و د کیمرې شوقي نه یاره لږ تپوس یې وکړه د هغه چم یتیمانان د پولۍ پړک ته ناست دي و د کیمرې شوقي نه یاره لږ تپوس یې وکړه د هغه چم یتیمانان د پولۍ پړک ته ناست دي چې تږي نه دي نو زموږ وینې یې ولې وڅکې زه درته وایم کنه خانان د پولۍ پړک ته ناست دي په هر یو شعر کښې د الله پاک ناشکري کړې ده دا بعضې بعضې شاعران د پولۍ پړک ته ناست دي که شهرت غواړې نو شراب او میخانه یاده کړه
که شهرت غواړې نو شراب او میخانه یاده که کواوا غواړې په الله پسې خبرې وکړه. د دې خلکو په ذهنونو باندې زور وګرځه، شاعره زه په یو مولا پسې خبرې وکړه. د دې خلکو په ذهنونو باندې زور وګرځه، شاعره زه په یو مولا پسې خبرې وکړه. چې خوب پرېدا، تعبیر ته ضرورت نشته، سوار نه کوي فقیر ته ضرورت نشته، کور کې د پخپل ابی ځان دم کبار موزه پیر ته ضرورت نشته، کور کې د پخپل ابی ځان دم کبار موزه پیر ته ضرورت نشته، نوم راته د زبره پ ماخله نور مړې دی خنزیر ته ضرورت نشته، بس چې تکو ازدم شوې پکولی ولوړی ستا تصویر ته ضرورت نشته، کله چې د شپږو بچو مور شوله نو بیا یې ضمیر ته ضرورت نشته. یو درې شعر کله چې د شپږو بچو مور شوله نو بیا یې ضمیر ته ضرورت نشته. یو درې ترنم کرتے ہو سو شعر ہوئے ماں کبھی ہر سوک تر سر مین تو پچا مہینے ادھر نکل پولیس بنا تو پچا مہینے تو پوچھے غلط شوئے دم رکھ بولے مزے دار شوئے سے مزے وجود خوشی بنا تو پچا مہینے